السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته زیم ستاسو رور ستاسو ملګری ستاسو مزبان تاریف نادان او دغه وخت تاسو ګورئ زمون یوټیوب چینل تاریف نادان ټی وی شو ټول ملګرو ته می خواسته چې سونه هم ملګری راضی سونه هم یاران راضی سونه هم دوستان راضی نو پلیز برای مهربانی ویډیو ورسره ورسره شیر کړئ د ټولو نه پهلا ویډیو شیر کول چې کم دینو دا خپل فرض وګڼئ دا ځکه خپل فرض وګڼئ چې نن زه لږې صفا صفا خبرې کوم د جان حبیس حوالې سره د ځان نه سپی جوړ کړی رز او شپه را روانې دغه جان حبیس صحیح شو بهرحال مونږ هغې ته هېڅ دوام نه لرو مونږ هغې ته هېڅ ذهن نه ورکوو زه هغې ته والله که زه څه پروام د دغې جان حبیس انسان کوم خو زه صرف دغې ملګرو ته چې کم ملګري دی کې زمونږ چې کم ملګري دي اغوی د نورو ملګرو حواله سره چې کومه خبرې کړې دي یا پکې دا څه نور څه الفاظ استعمال کړی نو اغوی سره زه معذرت کوم زمون مقصد صرف د جان حبیس د شیطان حبیس انسانیت لارې ته راوستل دي زه کنځلې نه کوم زه رد بدې نه وایم صحیح شو خو زه دې ټولو ملګرو ته وایم چې پلیز تاسو لګورئ تاسو لږ کوشش وکړئ همیشه لپاره چې کوم قوم کې یا په کوم نورو قومونو کې په نورو علاقو کې په نورو زبانونو والا کې که پنجاب سندھ بلوچستان هر ځای کله چې یو انسان د دغه په تکل باندې روان شي نو د هغه ټول شاته نه سپورټ کوي ټول خلک راضي او د هغه انسان سپورټ کوي یو مونږ بدبخته پښتانه یو که چیرته زه د یو غریب سړي دلته دفاع کوم جان حبیس زما پسې رالګي که زه په سعودي عرب کې د یو غریب سړي دفاع کوم جان حبیس زما سره پسې رالګي که زه یوې جومات ته چانده کوم جان حبیس زما پسې رالګي که زه علم کوم او فری علم ورکوم هغه که دیني وي که انګریزي وي که اسلامي وي هغه دې رالګي په ما باندې رالګي که چېرې زه یو فری میډیکل دغه سټارټ کوم دې په ما باندې رالګي که زه چرته یو داسې کردار ادا کوم چې هغې کې د پښتنو یو نوم اوچتېږي نو دغه جان حبیس رالګي او دوی په مونږ باندې الټه تومتونه لګوي زه صرف یو خبره کوم دې ټولو پښتنو ته که کم خلک سپي رالیږي یا کم خلک رد بدې وایي ستاسو لاس آزاد توره موتېره والله که درته جواب درکمه یا والله لازم که درته کنزل وکم ما لپاره ټول قابل احترام دی زه هغه خلکو کینېمه هغه د جان حبیس والا اولادانو کینېمه چې زه به تاسو ته کنزل وکم یا به زه تاسو ته رد بدې وایم دا تاسو چې کومې کنزل یم کوئ نو دا ما لپاره محترم دی که دا تاسو ماته چېرته سم میسج کوئ ما لپاره محترم دی که چېرته تاسو ماته یو ښه کمنټس کوئ نو ما لپاره محترم یی زه صرف نن راغلی یم خبرو ته دا جان حبیس چې لګیا دی روزانه موبایل راغستی زه ویم جان حبیسه منافق انسانه غدار انسانه لعنتی انسانه لعنت الله علی الکاذبین چې کم انسان دروغ وایي په هغه باندې لعنت وي د الله صحیح شو په تا باندې هزار ځله لعنت وي د الله ته چې کم ایډیټنګ کوي یا زمونږ په ویډیوګانو کې یا ته کم کردارونه ادا کوې یا زمونږ نمبر خلکو ته ورکې زه هغه تعریف نادان یم جان حبیس چې د سوشل میډیا ته تماو زیشان راوستی هغه وګرځه ته خپل سر وکا چې ته د سوشل میډیا ته چا راوستی ته د سوشل میډیا ته ما راوستی عدنان د سوشل میډیا ته جان حبیس چا راوستی ملګرو ګوره ویډیو شیر کولو ته دوام ورکوئ پلیز ویډیو شیر کولو ته خامخا دوام ورکوئ زه نن صرف د جان حبیس یو څو دغه تاسو ته باید چې که چېرې دی کې هغه سید خان دی که جان سید یاره څه خبره یې کوله که چېرته هغه ته زما د طرف نه یا زما د پیج د طرف نه څه توهین شوی نو زه معذرت غواړم هغې کې مونږ غلطه خبره نه ده کړې هغې کې زما ایډمن دا خبره کړې چې ګیره خو د سکانو مې نو آلریډي د سکانو ګیره وه په خانه کعبه کې خو شیطان هم ډېر وخت ګرځېدلی که ته پکې وګرځې څه پروا نشته مونږ ګوره زما ایډمنانو چې کومه خبرې کړې که نه چېرته به هم غلطي نه کړي خو ګوره د خلکو ذهنونه وي د کم انسان چې ذهن تر کم حده پورې وي د کم انسان ذهن چې تر کمې پورې وي نو په هغې باندې هغه دغه کوي ملګرو ما ته وایي ښه چې زما آواز درځي که نه درځي ویډیو ورسره ورسره شیر کوي زما دغه یو آواز دغه یو پیغام ورسوي دغه خبیث انسان ته
کته هر سمرا ما پورې رو لګي کته هر سمرا زما ویډیوګان شیر کی کته هر سمرا زما خلاف आवाज چت کی نو الحمدللہ ما پختانم پی جنې الحمدللہ ما علماءم پی جنې الحمدللہ ما قاریانم پی جنې چونکی چې زخ پلم دغه فیملی سره تعلق لرم عالمانی او الحمدللہ زما ما چې کوم خبره کړی دا هغه کی هغه نسبت سره تا د هغه نه په شل برستا دغه کړی دا خو زه صرف دغه ملګرو ته هم چې پلیز برای مهرباني ګوره داسې انسان چرته ملګرتیا مکوي اغا ګوره هغه په تاسو باندې خپل کار وباسي جان خبيس زه د اغه وخت نه پیژنم کله چې کله د په چرګانو باندې کلرونه پوره کول دي زه دغه وخت نه پیژنم او دې د اغه نه مخکې ما پیژنې ځکه چې دې زمون ګروپ لراغله دي مينتونې کړې دي چې نادان صاحب صابر مومن صاحب څنګه خي ټیک ټاکي ولا را شکر دا خزه خورا لګو کنه ځکه چې دا ملګری لګرا جمع شي دا د جان خبيب د خپل خبرې دي نادان نن خورا سمړه تراشه خو مړه خطرناک کنزلی باقی ښه زیشانه والا چې ګوره پرون درته 2000 کسان ناستو ښه مړه راشه کناغه شان یو سو کنزلی خو ما تر اوسه خو زما دا یو زوی دی نمک حرام دی پته نشته چې چا نه پیتاره ګوره ټولې خبرې دلته د کړي لکه دا د خولې خبرې دی چې دا زره 2017 د 2016 اند کې دا خبرې زمونږ شوې دي او دا زدل تاسو ته کوم جان خبيصه زه درته یو ځل نه په هزار ځله درته ویم که ته هر څومره زور ولګې که ته هر څومره نچیده انسان شي ګوره ستا لورګانې د خلکو سره رابطې کوي په ذات خود زما سره ستا زومان د خلکو سره رابطې کوي په ذات خود زما سره ستا زامن د خلکو سره زوی دی یو شل چې دی کوم غریب الله دې ورته خپې روغې کې زه به ورته ښه دوا کوم بده نه که چېرې هغه رابطې کوي په ذات خود زما سره قسم دی چې ستا ښځه د تا نه تنګه ستا اولاد د تانه تنگ ستا فیملی حال ټول د تانه تنگ ستا عمر کې چې کم مشران وي که نه نو هغوی په لاره کې په لاسو کې تسبیړی په مساجدو کې ناستې په جوماتونو کې ناستې په مدارسو کې ناستې خلکو خلک دغه ورکوي چې یاره د فلاني مشر ته وګوره څنګه ښایسته مشر دی د ډنګلي مشر ته وګوره څنګه ښایسته مشر دی یو ته بدبخته انسان یې یو ته بدبخته انسان یې یو ته کم ذاته انسان یې چې په تا باندې د فالوورز نه الاؤډ د فالوورز نه بهر د فالوورز نه د فالوورز به څه کوي چې په خپله فیملی کې هم په تا باندې څوک ملا نه تړي ځکه چې هر سړی دی وایي په کور کې درنه ښځه تنګه ده په کور کې درنه لور تنګه ده په د زوم په کور کې درنه ښځه تنګه ده زوم درنه په هغه کور کې تنګ دی اخر ته به الله ته څه جواب ورکړي ته به الله ته څه جواب ورکړي ته خو چې رزه شپه راشې دغه شاید راغسته چې فلانی مې داسې کو تو تو پوزه مې داسې کو صدر اکبر خان مې داسې کو نادان مې داسې کو قسم دی که ته زمونږ د اوس مې د خولې نه سګړ چې که زما دې د غلم ته وګورې والله که څه شی مې انسان یې ته ته صرف په لاور هیرامنډای کې ناستې او ته صرف دغه خبرو ته تکړه یې دغه خلک تا ته خپل عزت څه نه وایي ما خلک پیژنې چې نادان کم ځای کې اوسېږي نادان د کم ځای دی ستا دغه ته عجت نشته چې ته خلکو ته زما دغه ورکوې چې فلانی د فلانی ځای دی ډنګلي ځای دی خلکو ټولو له پته ده چې نادان د کم ځای دی ټولو خلکو له پته ده چې نادان د کم ځای دی نو جان حبیبه زه درته بیا یو ځلې دا پیغام در کوم چې کم سه کم خپله رویه لږه ټیک کا خپله درشل لږه ټیک کا خپله فیملی لږه ټیک کا خپل کردارونه لږ ټیک کا زما د پیچ کې څو نه ملګری دي زما د هیڅ شرم سکار نشه که چیرتا زما په پیچ کې یو انسان دغه کې ز بیا هغه کس ته چې هغه کم کس چې د سره راغلی و هغه بل ارزه او زما د پیچ کې ورته چا د څه ږیره ویلي وه نو باید مونږ خو دا خو بده خبره نه ده ږیره خو د هندوانو مې ږیره خو د سکانو مې خو آلرېډي شته د مودي مې د ږیره ده هندو دی داسې د سکانو هم شته نرجیت سنگ دی مرجیت سنگ دی وګوره د هغه هم ږیرې دي زه صرف دغه یو خبره کوم چې کم انسان او کم ملګری زمنګ د پیج له طرفه ټارچ کیږي یا ټارچ شوی وي یا څه داسې څه خبره شوي نو د هغه نه په ذات خود زه تعریف نادان معافي غواړم ما لپاره قابل احترام یې باید که چیرته یو سړی وایي چې یاره مونږ د نادان سره رابطه وکړو د دې حوالې سره ته مونږ ته پوس وکړو نو دغه پیج پرېږدئ بل ورپسې نادان صافي سپیچ پیج چې کوم دی سپیچ زما چې کوم خپل ریلی پیج دی دا زما ریلی پیج نه دی دا د بل چا پیج دی زما نامه او زما تصویره او زه پکې اډمین کړی یم نو هغه پیج کې چې دی په نادان صافي سپیچ پیج کې هغې ته راشئ هغې کې زما د واټساپ نمبر دی باید چې ما سره رابطه کولی شئ کوشش وکړئ
کوشش وکئی هغه انسان د ما سره ضرور رابطه وکړي چې ابل د سره کم لایف راغلی و ته خو په خانه کعبه کې بیت الله شریف کې دو ته دعا کوي ته ځان ته دعا وکړه زما خوږه مشره تا د خپل د رب نه خپلو بچو ته دعا وکړه خپلې والدې صاحبې ته وکړه خپل والد صاحب ته وکړه خپل فیملی کې چاته وکړه جان حبیب ته ماته وګورئ ملګرو جان حبیب صرف یو زبر ته دا ویم که نه چې دغه د نصافۍ هغه سپی دی چې هر چا پسې غاپي زه درته بیا هم ویم چې دی پښتون ترکۍ ته نه پرېږدي که هر څومره پښتون راپاسي او لږ دې سوشل میډیا کې لږ وایرل کیږي نو دور پسې غپه غپه راغستی دي ځکه چې هغه نور خلک ځمکه پیدا شوي او جان حبیب د اسمان نه راکو شوی دی جان حبیب ته زه کنزل نه کوم زه ورته رده بدنوم سپی ورته په دغې باندې وم چې د سپي کردار چې څه وي غاپېدل دي او دې غاپي ورځ شپه د سپي دا کردار وي او دې غاپي ورځ شپه زما چې دغه ځای کې څونه ملګري دي دغه ویډیوز یو فرض وګڼئ په ځان باندې چې دغه ویډیو شیر کړئ جان حبیب هسې هم دې کې مردګاو ناست وي دې کې هغه ویډیو ګوري ټولو ملګرو ته وایم چې ویډیو شیر کړئ چې څونه شیر کولی شئ زما دغه پیغام نن سپیشل جان حبیب ته چې که چېرته ته د سپو غوندې غپل کوې نو زه بیا ټایګر زه یم زه بیا زمری یم تاره پاره صحیح شو ځان نه سپی مه جوړوه چې کم دې جوړ کړی دا بهتره ده او دغه دی درته خپله فیملی را کنټرول کا خپل هغه شرابي زوی را کنټرول کا خپله کور کې لور را کنټرول کا خپل زوم را کنټرول کا خپل هغه شل زوی را کنټرول کا چې هغه لږ علاج وکا هغه د پاک الله ته او دا تا ته چې کوم خلک دعاګانې کوي نو ای زما خوږو پښتنو ورګانو مشرانو همزولو کشرانو دته نه کم سے کم دد شیطان زوی ته دغه کوي چې دغه خپل لګي ټیک شي دد چې کم زوی د سره چې کم سپورټ کوي او په خپل باندې شل دی ګډ دی هغه ته د په ځای باندې دوا کنه لک ثواب به موشي چې هغه به یو دغه نه برادغه شي روزي ما ته ملګری و چې کالو کې زه ګورم که په کال باندې یو کال اخلمه وسیم جانې چرته زه ملګرو ته بیا هم وایم چې که چرته ملګری وي ماته ما درته وویل زه بیا هم تاسو ټولو ته چې ماته کم انسان کنزل کوي باید چې وکړي نه در کوم جواب نه کوم درته کنزل ماره پاره قابل احترام یی زما مشران یی زما همزول یی کیدای شي چې څه ځای کې زه نه پوهېږم کیدای شي چې دې څه ځای کې تاسو نه پوهېږئ زه چیرته هم تاسو ته کنزلې نه کوم زه چیرته هم تاسو ته ردې بدې نه وایم تاسو چې دلته زما سره ناست یئ دا ماره پاره محترم یئ تاسو زه به په تاسو باندې ګران یم دلته ناست یئ کیدای شي دا کنزل تاسو د یو سوچ مطابق ماته کوئ بالکل یې وکړئ نه در کوم جواب زه والله که درته د کنزلې جواب در کوم زه نه د کنزلو عادت یم نه کنزلې کوم زما جنگ صرف د جان حبیب تر دې ترمنځ دی چې کم پښتون لږ سر روچتئ لږ جیکیږي کم پښتون لږ سوچ او فکر د خپلو پښتنو دپاره کوي نو هغه دا سړی راپاسي او دې کنځلې کوي پته نشته چې دا څوک راغی نادان صافي د پیج نه چې هر څوک یې د خپلې اډۍ نه راشه دویمه دا خبره چې هغه ګروپ کې ووایا شاید ته ووایې روحاني ته یا دغه ته ووایې وسیم باچا ته وایې راشه کمنټس وکړه دلته چې ولیکي چې زه وسیم یم وسیم باچا ته وایې د خپلې اډۍ نه راشه زه صرف دغه یو خبره کوم چې زما چې څونه ملګري دي زما چې څونه یاران دي باید وکړي کنځلې نه در کوم جواب د کنزل مقصد دانه دی د کنزل دغه دانه دی کردار دانه دی چې زه تاسو ته کنزل وکړم زما صرف شوق دی جان حبیب ته بس چې کم پښتون سر روچتی کم پښتون لږ د ترقۍ په لاره باندې ځي لږ یې په سوشل کې نوم جوړېږي جان حبیب ورپسې د اسمان نه راکوشي او دې ورپسې خبرې شروع کړي باقي چې زمونږ په دې زما په دې پیج کې چې کوم هغه ملګری دغه شوی دی زما چې کوم ملګری دی زمونږ چې کوم مشر دی په دې زما په دې پیج کې زما یو ایډمن ټارچ کړی و هغه د سګ ګیرې والا ویلي ما لپاره قابل احترام یې مشره چې هر څه نامه لی د مانه دي نامه یې شو جانسی دی که خانسی دی چی شی نو ما لپاره محترم یې زه در ته بیا هم بخښنه په ذاته خو زه صرف والله لازم چې زه صرف تا لپاره رالم په دغه پیج کې چې زه تا نه معافي غواړم ځکه چې زمونږ صرف جنگ جګړه چې کومه ده صرف د جان حبیب سره ده د جان حبیب سره زما صرف تر دغه مهاله پورې دغه جګړه ده چې زه صرف جان حبیب ته وایم چې کم انسان لږه ترقی کوي کم انسان
د خپل پختون خدمات کوي کم انسان چې د پختون نوم روشن کوي تر پاسه ته د هغه انسان مخنیوي وکي تر پاسه ته د هغه انسان لارنیوي وکي ته را پاسه ته د هغه انسان بدنامي وکي نو ځکه چې هغه انسان په ځمکه باندې پیدا شوی او ته په دغه باندې پیدا شوی ځکه چې ته ټولو ملګرو ته بیا سلامونه ملګرو زر ته بیا مهم چې کوم ملګري راځي نو پلیز ویډیو ورته سره شیر کړئ ویډیو شیر کول بالکل مه هیروئ محمد اویس کال مې در میلاو کړی دی کال واخله زه بیا هم ټول کم سے کم یاره دا ویډیو خو شیر کړئ کم سے کم یې شیر کړئ صرف زما مطلب چې کم دی جان حبیب ته مې نن یو پیغام ګنې زه نه راځم په دغې زه خو یو په دغې موضوع باندې راغلم چې ما زه دې ملګري ته هغه څه بل چې دوی زما د ملګرو اطمینان چا ټارچ کړو او سره یې د سګیره زما زرت کوم د هغې انسان نه ما لپاره قابل دی ما لپاره محترم دی زمان صرف زمان صرف اختلافات لري دا جان حبیب سره دي باقی زما چې کم خلک ماته کنزلې کوي کم خلک چې ماته ردی بدی وایي کم خلک چې باندې چې زه په سترګو بد لګم په کومو خلکو چې زه ښه لګم ما لپاره ټول قابل محترم یې ما لپاره ټول قابل احترام یې ما لپاره ټول قابل احترام یې زه چاته م کنزل نه کوم زه چاته م ردی بدی نه وایم زما چې کم مشن دی ان شاء الله تعالی پای کې زمنګ سره ټول ملګری ولر دي مونږ ټول ملګرو سره یو اتفاق ته مونږ ټول السلام علیکم نادان السلام علیکم خان بابا السلام علیکم څنګه چل ده خان بابا ښه ټیک ټاک اوه ته نه راځي اوه دې نه راځي نادان السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه ښه اوه نه درځي کا आवाज درازي आवाज درازي ولې نه راځي زه صرف دغه یو خبره کوم او بار بار دا خبره کوم چې هر قسمه خلکې ماته کنزلې کوي ماته ردی بدی وایي ولای لازم کې درته جواب درکما یا درته کنزل کوم زما صرف جان حبیس ته دغه پیغام دی جان حبیس خپل رویه چینج کا خپل کردار چینج کا ته چې خلکو ته کوم فضول بکواس کې هغه ته خپل کور کې هغه حالات برابر کا د خپل کور مطابق او چلے کا د خپل کور خپل فیملی ستا چې کوم لوریان دي بازار خو چې د خلکو سره رابطه کوي ستا چې کوم زمان دي د خلکو سره رابطه کوي ستا چې کوم رشتہ داران دي د خلکو سره رابطه کوي ته هغه رابطه ختم کا پہلا د خپل کور درشلې مضبوط کا د خپل کور گیټ برابر کا د خپل کور چار دیوالی برابر کا بیا ته کول شي چې ته هر چا باندې ګوتو ونیسي ته هر چا ته کنزلې وکي تا ته خو چې کوم ډونیشن شي ان شاء الله تعالی چې سره دا ډیر زر بزه سره دا غي د ثبوتونو راشمه جان حبیب ته چې د دوبۍ نه یا د سعودي نه چې کوم خلکو ډونیشن کړي دا کم خلک چې وای چې قسم دې ما ډیر چې کړي قسم دې درته زه په دې باندې فرما چې کلم تا دې نه دې چې کړي جان حبیب چې سونه کرپټ انسان دی جان حبیب چې سونه بے ناموس انسان دی جان حبیب چې سونه بد کردار انسان دی جان حبیب چې سونه بد کردار انسان دی دغه ټول دغه په دوه کې دي خدای دا چې دې ځان نه را مخامخ کوي او زمون ملګری چې کم دین مونږ کچري خپل کې دغه کوم مونږ په یو بل باندې راشو ز بیا هم ټول ملګرو ته ما چې ګوري چیرته هم د جان حبیب ملګرتیا مکوي جان حبیب څه شي دی ولا چې د پښتون ملاتړ چرته دی جوړ شوی دی ماته دی انسان وای یا د پښتون دغه صرف ورو را هغه شره نسله چې ما دې کې دا خبره کړو چې زما زنی مولایان مې یاد کړو هغه مولایان مې دغه یاد کړو چې کم نه ورته مفتی قوی یاد کړو یا مې ورته صلاح الدین مفتی یاد کړو یا مې ورته مفتی عزیز الرحمن د لاهور والے یاد کړو ما ورته هغه خلک یاد کړو خو دوی څه چل کړي دوی هغه شی کټ کړي دي دوی هغه شی کټ کړي دي بیا راغلي دي اوس ورو راغی کې دا ورکه چې دا سړی دی او دی په مدینه کې اوسېږي ټول خلکو ته پته ده چې نادان په مدینه کې اوسېږي ټول خلکو ته پته چې نادان څه کردار دی ټول خلکو له پته چې نادان څه جواب دی ټول خلکو له پته چې نادان په کم لیول دی ناته چې نن په دې سوشل میډیا کې نه سو دا ستا چې کم مینوال دي نو دا مونږ ته ته درګړي یو صرف ما صابر ممن او زیشان مونږ درو کسانو ته براله چې خپل لور به در یاد کمړو یې غره په بل لګو کنده چې لګ ملګری راشي هغه کردارونه خو جان حبیب الله اوسه پوری زموږ په ذهن کې تاوی کې جان حبیب ته په کم طریقه باندې خپل فالوور سی وکړي مونږ خو بیا هم کړي نو دا مو چاته نه دی ویل چې راشه مونږ ته وکړي مونږ کړي مونږ په خپل مخالف خلکو ته کړي وي
یو سړی راته مور خبره کړی وی ته یو سړی راته کنسل کړی وی باید چې مونږ ورته داغه جواب په کنسل کې نه دی ورکړی ته خو نه ته خو براله الو زیشانه ولا چې به دا خو درته د دنیا د خدای کسان ناستو څنګه کسان ناستو جان حبیب ماما یاره مړه کو چې کنسل دې شروع کینا غا 2200 تا کسان رسیدلی وکنه ای زیشانه مړه نن خورا شم اغه شان کنسل خورالي اوسو کچې دا کسان راشي دا دا خبر استا یاد دي جان حبیب دا درته زرا یادوم صحیح شو د 2016 اند دی او د 2017 فرست کې کمی جنوري فروری کې راځي صحیح شو ها بل خبر نادانا ولا چې ګوره خره ګوره تاسو نه کې خره دی ماما دی نن خو می چرګ لرنګ ور کړه د امریکای راځه کنه هغه ویډیو غانی پرتی دی پر یوټیوب کې چرګ لمن نو کا ځان نه بده با پاری جوړ کړه چرګ بده لا بولو مو ز ز ز تا حیرانې مې تر آشي او دا تک می خبرې کې نو زه وی میا راځي جان خو تا کې شرم هم نشتا او اخیری زمانه شو کنه کله کوی اخیری زمانه کې هغه کونیان بدمعاشان وستا کردار راغله ستا کردار راغله ستا کردار د کاغره چې یو ځای ګورونه دلته ری په مونږ باندې خپل خزه کنزلې وي دلته دی ا لور په دې کنزلې را خپل مړ بلا ها بلا دغه تا کړی دی پوه شي بلا بلا کارونه مونږ پتا باندې دا کړی دی پوه شي زه هغه خلکو ته ویم چې کم خلک دلته کې راغلي او هغوی نه زمونږ د پیج نه هغوی ته بې عزتي شوې ده یا زمونږ د پیج نه هغوی ټار شوې دي نو زه په ذاته خود تعریف نادان یو ځل بیا درته ویم چې پلیز زه درنه معافي غواړم په خپله درنه ځکه معافي غواړم السلام علیکم وعلیکم السلام سلمان وفا صاحب په خیرونه او نیکی هلی احترامات درته وایم بای چې راغلی زمون لایف ته ته خو بالکل چې د جان حبیب طرفې خو بهر حال د سوشل لایف خبره دا خبره برا سره صفه لګی کوي دا برته وایم ډیره مننه ډیره جان حبیب ډیره مننه جان حبیب چې کله دل ته راتللو یو مین څه دی ورته بیا یو مین لک ټیم بمال را کې لک ټیم بتاله در کوم نو بیا باستا په خبروم خلق پویږي او زما په خبرو بم پویږي کچره تم لګیا یا زم لګیا يم او نو بیا به چکم ده په خبرو څوک نه پویږي صحیح ده صحیح ا ډیره مننه خوشاله اوس استاد ویډیو می وس وخت وس را لم لک بیزی مو مزګارم نو به هر حال ټاپک دی سو چې ستا سوال سو جان حبیب کله دیر تر زما سوال زه همیشه نه پاره خبرو کوم دا جان خبیب چې کړی دی سوشل تراوته کنه نو باید چې د نور خبر پرې کړی سوشل ته بل خبر راوړو د ایشان سره خو د تعلق شته کنه خو سوشل ورکري او صابر مومن سره د تعلق شته د دوی نه تاسو کا زکه په ذاتي خود سلمان تاما پس یو ویډیو کړی ورورې او یو صحیح شو رالما په خپ منت می وې خپ زارای می وې رورا کمزورې سړې ما دا می درته نه دی ویلې چې خور راتو کنزا دا می درته نه دی ویلې چې مور راتو کنزا صحیح ده او دا می درته نه دی ویلې چې ما پس ویډیو جوړ کا جان خبیب چې د سوشل تر اغله د 2016 عین خبرې دي چې دې براغه د بوي زیشانه څنګه لکه خې به کا خود تر تمړ وای 22 کسان ناستو هاو کنه یاره ماما مړه راشه کنه یاره لکو کنزا چې دا ملګری لګ راشي کنه ماما سو کما خزو کنزا لورو کنزا مړه چې فالوور دراشي بیا به ګورو داینا پستا دره جان کدو د خپل خبرې دی بای چې هغه به یوري مغه ته زل خپل هغه د داغه یاداشت تر تازه کو دی چې کله تا تر دی چې کله دغه تر هغه دیر تر اتلو تا ورته کال کړو یارا دې چې چلې اول خبره خو ستا اولنې سوال ته چې کوم خبره وکړه چې یارا دا بلای ابتراغ یا به زمونږ لای ابتراغ او د به چیرې ویډیو ما سره ویډیو وکړي چې ما خلکو پیژنې کنه نو زوی ما دا خو به دې کتون کو باندې چې یرا سوک چې کم دې چا مخ کې پیژاندل دې دغه جان حبیب دې زه خو در تخپل خبره وکم نو ما د ټولو نو مخ کې جان حبیب پیژاندل ما زیشان نه پیژاندل ما ته نوی پیژاندل ما امان ابن ادم نه پیژاندل مگر ما هم دې جان حبیب مخ کې پیژاندل دې پوه شوې دا اول نه او د ډیر وخت نه به داغه ویډیو غوښتل کته کړي هیل کلی اوبه مغه مبارزه کول ډی دبل اوله چې کله ویډیو غانې کول نو ډیر زیات کنزل به کول پاغه باندې ډیر زیات مشهورو
لکه هر ویډیو کې به جدا راغی جان حبیب کې دی لایف تر اوسه جان حبیب دی لایف تر اوسه مونږ درورا د دا مونږ یو معمولو ته ویډیو کتل دی راغی لایف تا بیا د زیشان سره تعلق جوړ کو زما سره صاحب مونږ خپل ګروپ تر اوسه بیا به دغه وی د ته په هغه ټیم 230 کسان کې نه اصل چې کله په دته مونږ کور او لور او مور کنځلا کله چې لده دوه زامن دی یو زوی شل دی یو د شړلې د کور نه کله چې مونږ ته هغه زوی او کنځلو د حرامي او د ایرمنډي زوی به مورته ولو دی په هغه باندې خوشاله شو د ته په خلک رااله خیر یو خبره ده تاسو نیسه مو پدې دی کی کومګه پدې چرته لاړې رو سلمان بیا ریکوست ولې کرو رې سلمان بیا ریکویسٹ ہو لے گا نادان سے محترم السلام علیکم السلام علیکم ادم خان نور پخیرون او نه کی هله احترامات غواړم مننه نادان سے بس بخنه غواړم لک شند کیمرې مو مشکلات په وی خو زنون تاسو را په وداړې مانور دی یو مبارس را نو درېګم خو دتا او دی شان خان د صابر مومن سره ودرېګم ک په دې کې جان حبیب کا کوي او زیاتې کی پتا سو راځي نو ګره د جان حبیب جانگیر جانگیر خبرې کومه جان حبیب کاکا همیش مې درته احترام کړی تاغه سړی چې د ویرې په کیمرې ته نه راتلل دی زما سره دې ګوره اوس هم ثبوتونه لا اله الا الله محمد رسول الله چې ما سره دې ګوره اوس هم سکرین شاټ یې پرتې دي چې هلکانو سره به دې وړو هلکانو سره به دې کچه مینځه شروع کړی ګوره موږ سره دې ګوره یو یو خبره پرته ده خو زیشان تاریف نادان صابر مومن ته به منځ ته نه راځي ستا په سر مونږ غالب خان ته هم لاړو ستا په سر مونږ ویسال ته لاړو ستا په سر مونږ طاهر ته لاړو ته هغه سړی چې د کیمرې د ویرې په کیمرو ته نه راتلل دي چې هلکه یو دوه درې را سره راوخو چې افغانان نه ته کنځلې کړي نو ستا په سر ګوره مونږ ستا په سر هم نه مونږ د خپلو مشرانو ادارو په سر باندې خپله خور و مور بې عزته کړې ده خو مونږ دې ته نه ده بې عزته کړې چې نن به زه راپاسم زه به نن هغه خپل مبارک چې په یو ټیم کې په سخته کې ما سره ولاړ ورور مې و چې نن یو د دوو روپو پولوور مې ځان ته پیدا کړو نو نن چې د پولیس هم په نالت شو د لولس هم په نالت شو مبارزین هم په نالت شو آیا په دې دنیا کې را پاک انسان ته راغلی قسم مې دې پرب بي چې دا نه غټ غټ ثبوتونه دې را سره دي او صاحب آرمي نه چې د آرمي پلار ته بیا جان حبیب ووایه قسم په خدای چې بیا درکې رسۍ اچوم او دې اکاني مدرسې ته دې راولم او په تا نه زه بیا کلمې پختم چې ته حقیقت کې مسلمان یې او که ته د کیمرې په مخامخ راغلی او دا مسلمانۍ دې شروع کړې ده نو جان حبیبه داسې ووایه چې دا تاته د حقاني مدرسې نه زه دا خبرې کوم نو خواهش په دا وي چې په دغه درېو نفرو باندې مه راځه د نادان که مولا ته هم بد ردویلي او که کاري ته بد ردویلي د ده بد مونږ ته نه ودرېږي د ده بد بالکل مونږ ته نه ودرېږي ما په اکاني مدرسې کې مشرانو ته ویلي چې ګوره زما مشرانو د دغه درېو نفرو به ګوره نوم نارې نور که مبارز دی او که هر څه د چا په کیسه کې نه یم خو جان حبیب کاکا خواهش در نه کوم نن ده ته ښه په طریقه وایم او دا سیزونه ما پریخیم لیکن لري تاریخ نادان صاحب نه پختنه وکا مونږ چې شروع شون بیا بدراغی نو درې ته لږ ترسو ما بلډ پريشر برا کوشه وینو نو مهرباني وکړه جان حبیب کاکا ورونو دا خبره دغه جان حبیب کاکا ته واسطه په ځان جانگیر در ته وایم جان حبیب کاکا د چرارت صدې خانی خټکې ما خټک تر ته په ځان لګیا ما دا کاری بالکل جانگیر صاحب او چیننګ درته جانگیر صاحب هغه ټیم ته وته د مرابې چې بیا به درنه نه باجوا صاحب خلاص کی نه به درنه غپورې صاحب خلاص کی او قسم پرب چې بیا دغه لاهور نه راولم او په دې اکانی مدرسې کې به سره هم د خپل پیج نه راولم او پرب مې یقین شته چې ما په تابانه شکم راغله ته ماته مسلمان نه کاری ته د پیغمبر امت نه چې تنن راځي په تور سروم ټاپي پوله سم ټاپي په پوله سم ټاپي په دې دنیا کې د پاک انسان تر راغله په دې انسان ستا پینځه شپږ کاله مبارزې زوینم تما یو ورځ د الله د کور نه د جمعات نه ونه لیدل چې بچو راځي تمام ورځ بدې ردی وي نن به د الله کور در باندې وخیمه تا چرته ماته پر 15 پک کاله کې د الله کور پر کیمره کې راوستره چې تنن راځي پر الکان باندې تور لګي لعنت ته پتا شي لعنت ستا په خاندان چې ډیره مننه تعریف نادان سي د چا نستر کم مره په وا د صاحب کرام دم ز زیموارم د ایفای دم ز زیموارم د پولیس دم ز زیموارم دا سی وای چې تاسو زپرلی ډی جی په ځان دا اوس د خبرې کوي ها لاسته د ټولو ادارو خلاص تاسو ته د کته پورته څوک وګوري پرب دی یقین شته دا غ ادارې وله به مرغوله وي او دا جان حبیب به مرغوله وي ډیره بخنه غواړم السلام علیکم وعلیکم السلام جانگیر صاحب مننه جانگیر صاحب بلکې زمون ډیر خوب ملګری دی بلکې د جانگیر د دې جان حبیب کوتری دغه سپیم ډیر زیات خدمت کړی دی د ته ډیر ځایونو کې لاس ورکړی دی زمونږ سره ځنې دي څه خلک وي چې هغوی مونږ ته زمونږ په شا باندې زمونږ په سرونو باندې د هغوی لاسونه وي او هغوی زمونږ ډیر زیات ملګرتیا کوي
هغه که هر لیول سره خلک نو زمون په ذات خود زمون سره ډیر پټله ک باندې ولاړوي ډیر مننه جهانگیر صاحب الله دې نور هم عمر سیوا کا الله دې درته نور هم عمر درکې زمون چې تا کوم ریسپیکټ وکړو زمون چې تا کوم عملګرتیا وکا الله دې قدر وکا بیا هم چې الله دې قدر وکا زه دغه ملګرو ته بیا هم که چیرته زما په دغه پیچ کې د جان حبیب نه علاوه هر چا ته داسې څه خبره شوې وي افسلال خان ته راشه وایي که زما د نه علاوه د جان حبیب نه علاوه چا ته داسې قسمه خبرې او الفاظ شوې وي بخښنه غواړم السلام علیکم سلام څنګه لې تعریف نادان ښه برابرې ولا الحمدلله مزید څه ویل غواړې وروره ویل خو دا زه غواړم د خدای مسلمانه چې بایي لاول خو به لایف کټ کې نه اوري ته به جان حبیب پسې غیر د جان حبیب خلاف خو ته لاول خبر راو باسه که نه د الله بنده زه راوباسم که نه ته پښتون یې مسافر یې زه پښتون یم بېشک مسافر یې صحیح شو لایف پکټ کې نه نه کټ کوم یا ته چرته د اسمان نه پنیر اپوښې چې زما لایف کټ زه درته وایم ته مسافر یې الله مکا تا باندې سبا سم مشکل را لخ پدې ماته شو الله ست مات شو کنډم صحیح پدې سعودي عرب کې ها صحیح شو زه د خپل شر مته ته आवाज نشم مچته ولې ها صحیح ده زه دې غلمه د جهان غلمه ها صحیح ده کم تر لپاره تاره پر اواز چت کم کی تاره پر کم سے کم اواز چت کم ستاره کار خوب کوما کنا خبری زبر د اوس یو منټ خبری جواب در کوم خپکی کی بنا لا پام نہ کټ کے اے یو منټ نہ دانا لا پتم نہ کټ خپکه بتم اور ته بمارو هوا ہے ز پورا خبر ہوگا چکلا ستا باندې مشکل راشي زتا ته आवाज نشي موچتا ولې ادم تا ته आवाज نه شو چته لري سید بچا تا ته आवाज نه شو چته لري دا आवाज عام انسان نه شو چته ولې چې سوشل ورکر نه وي صحیح ده ها اوري ها چې ته بیا خپل سکه جان حبیب روړه کدل تاسو کول چې جان حبیب وای دا سړی غل دی زویم زدي غلی ما زویم علی خان دی غلوی زویم ادم دی غلوی زویم تار خان دی غلوی تار خان د جنید د پر आवाज چت کو ها صحیح ده جنید نن کم ځای نه استه جنید نن کلی کې نه کلی کې نه نن کلی کې نه استه امان ابن ادم د څو مسافر د پرواز چت کو هغه مسافر نن کم ځای نه استه سره د غی موري سره د غی ترورو کم ځای نه استه هغه خلک کلی کې نه استه خاص ها جان حبیب ته وای تا کم یو مسافر جان حبیب ته وای تا کم یو مسافر نن چې په اسلام آباد کې کم زنانه چې کم باندې د تور تو مطلب کولی هغه نن د خپل دکان مالک ده چا ته لاس ده د علی خان شیرپاو د لاسره چې د کمال خان شیرپاو سره نسلی واو دی کوم چې ما دی ما دی د غلط کار کړی یا ارس کړی صحیح شو هغه نن کم ځای ناشته زویم الکا طاهر خان دی بلوی جانگیر دی مغلوی پلانې دی مغلوی کم سے کم چې دی یو سړی د پاراوال چې هغه سړی خپل مقام خپل ځای ته خوره صحیح کړه خبرې ته قوه خو ته اوس کړه واست تا خبر نه تا خبرې تا خبرې ختم شوې کنه دی لا پات یو وای چې صحیح وای د زړه بلاست دی ورګز اوس وایا زه پاتم اوس یو د سعودي عرب سر روټین دی د سعودي عرب دا روټین دی چې نوې سړی راغی سعید د له بخلاول د تنظیم غم کې سعید د انسان اس پته نه لګي د ګنټې ګنټې پته نه لګي خبر یو یو نشته دی یو انسان تنظیم نشته تنظیم ما ته وایي ما ته وایي یو منټ زه د سعودي عرب کې نه ما ته پکې پکې زه د دانم چې ته نه یې یه دا نه يم چې ته نه یې صحیح ده خبرې ته نو غوښ وته کېږه کنه نو دا کم دله د اوس چې تنظیم نه ساتي دا ولې نه ساتي زما وسه خبره وسته واوره کنه په دې چې بیا دا روز ته مشکل شي اول دی یو سړی د خدای پاک دی چاته نه محتاج دی ولې چې د لس روپو محتاج دی خدای پاک په یو انسان باندې اول نه راولي صحیح ده خدای دا د اوسان چې دی صحیح ده د خپل لس روپو نه ریګي د تنظیم نه ځان په تنظیم کې نه وراچ ولې نه وراچ په تنظیم کې ځان د خدای بلا تنظیمونه دی د ازار نه بره تنظیمونه ته په یو تنظیم کې ځان ورواچا ستا دومره کار به کی چې ته به د وخت مطابق ستا لاس ما چې ته د سلور زره 15000 شپږ زره روپۍ ته ملاوي صحیح شو و زما ګران اورا تنظیمونه داسې تنظیمونه د تخیمه چې غیب مینتونه کوي عوامو ته
چې په یو مشکل راشي یو اکسیډنٹ راشي تاسو د اکسیډنټ پته ده چې په یو اکسیډنټ باندې سونه پته یو انسان چې دی ورته تاسو دا علم شته په اکسیډنټ چې یو څه مړ کو سونه خرچه به ورکه خبلا خرچه به ورکه اے خبلا خرچه به ورکه سونه به ورکه اے لکه زدا د سلم بلا به سومره ورکه ته ما ته وزره ته مې کنه سونه به ورکه زما یو منټ ته لاړ خبره لاړ واره زما لاړ خبره تا اوري کنه اوري یو منټ ته ما خبرې ته پرېږده کنه ته خبره حدیثه زه تاسو ته غونډې زما خبره ته جنید چې لاول طاهر خان چې لاول ولې ګو سیدا جنید چې ولې ګو سیدا ټیک ټک کلی ته ورسو کنه طاهر خان د وسه پوری لاول دلته مزدوري کوله څنګه ته اکدم لاړې ته ریولی جنسی کولاوه اوټلی کولاوه د کروڑونو روپو دغه شو پلا دی پوجي سړی او ساس دادوم روپو سره کل دی ساس را لې د جهان د جهان دی غلی د جهان دی د جنه خان په اړه و ذکرو زما خبر ته کې تا پروند 2019 ویډیو تا پروند جان حبیب شیر کل و سیدا تا شارټ کټ پورا میسج دینو شیر کړه دا صرف هغه د سیکنډونو هغه پارت را شیر کړو چې کم صرف زما زه اوسم دي خلکو لوي او زه ټول خلکو لدا کوم چې زما له جان خدمت سره مسله ده زما په پېټ کې کچره بل سره ټارچ کې زه معافي غواړم بخنه به غواړم بای چې زه له جان خدمت چې تر سو پر جان خدمت دي خلکو په شوه زری جان خدمت په شوه ما چې جان خدمت لارې ته نیو راغله د مسافر نیو پرې خو ده د پښتون نیو پرې خو ده دغه ته هر څه نه سره کپلو وستې په لاور کې ولی باغه بسین خدای هنن سبا دغه پین پال ور ډیر دی صحیح ده ته چې ما ول پین پال ور ورکړی صحیح ده اے ته سپه د سری بودنه ده دغه په شان نور ځوان په دی پاکستان کې بل دی یو دی خدای پاک تا ورته سمره ورکړي شیشه می سمره ورکړل جان حبیب تر سونه پیسې دی جان حبیب تر سونه پیسې دی تر شمه بیا شکه درو باندې یو خره قسم لا اله الا الله محمد رسول الله کافر می دی